زما په هانګا کې به همیشه چې کوم نه انسان لبه په یوازې باندې کار کوي راغنه د نوم تپوس بیا دغه د مسلې حل په خپل جناتو باندې ډیر خلک داسې سر 15 کسان کې نشپک کې نشل کې نه دیرش کې نه اغي لچ کوم نه اجتماعي کارو کې دم ولیو کې ویزه زه پرې سره مختلف داسې د مونږ والدې چې اغي اجتماعي تور باندې کار کوي کسان راغون کې اجتماعي تور باندې کې نه او اغي دم کوي او ساسو ذکر هم دغه په شان ته دی کنه دغه نه مختلف دی بسم الله الرحمن الرحیم کاری سب زمونږ دا طریقه کار زمونږ شکر الحمدلله داسې کنه چې اجتماعي مای کار اغي کین نه دل مور خپلر بیا اول نه کی زه حیران په دغه خبره باندې ما زمونږ اکثر غصه پدی باندې راشي زم چې ته اجتماعي دم کې د دنه تا د نوم تپوس نه کړ د دنه تا د مسلې تپوس نه کړ دا خو سه جسمانی مسلې خو نه دی چې یو انسان یو دم ګری لاړ شي وغته وچر ما کې د پلانې مرز د دې په ځای باندې ډاکټر لولنې زی مون خوای چې دم له دې همیشه هاغه خلک لاړ شي علاج لا د جادو جناتو ټول لا دل دې هاغه خلک لاړ شي چې یو سړی وای چې زه په ډاکټر باندې نه کلیر کیږم یار ما کافی علاجونه وکړل خو زما ډاکټر تر اوسه پورې مسله حل رو نه باسه تر اوسه پورې آیا ما ته یاد دا مسله د جادو دا سحر دا بندش ته تعویذاتی منترات تیس مختلف غیر اثر دی یا غیر شیطانی اثرات دی په ما باندې ناغي د پاره دیغه چې کوم نه مطلب یو عامل لاړ شي او کار دی اوکې نه چې دی بیا اجتماعي کار کې نه اجتماعي کار کې خود له مطلب د مسلې حل رو نه وته کنه ډیر خلک داسې 15 کسان کې نشپک کې نشل کې نه دیرش کې نه اغي له چې کوم نه اجتماعي کارو کې دم ولیو کې عزت زه زمونږ راکار شکر الحمدلله داسې نه مونږ ته هر سور رشوي کافی رشوي زما په هان کا کې خو زه زیا زما په هم کې به همیشه چې کوم نه یو انسان لبه په یوازې باندې کار کوي راغنه د نوم تپوس بیا دغه د مسلې حل په خپل جناتو باندې چې آیا د د شا په شا باندې هر څه مسله د کاغه پړایي دا سحر دی جادوی جنات دی هر څه چلی دا غیر بنیادی ټوړو کړی شي اغه بیا مونږ چې کوم نه باقی دا عاملان جنات ساتلې د دې لپاره خلک مختلف داوی کوي خو صحیح نه زوی مچ یو انسان داوه کوي یو زمانه په یو شیز باندې تپوس کوي باقی د ماسر د کین نو مالی وسړ بیا پړ کی دا څه خو د دنیا چې کوم دنه مختلف خلک مونږ وسل غیر جراشه پر زیات داسې پر زیات هغه څه په موبایل هر سړی باس کوي او ماسر خو دور وسو شتنه چې ماسر کین بیا کوم او نو داسې قسم خلک خپل زیته پرې دم او نو داسې خلک خپل ځان سره کوي پری صاحب نو چې مونږ کوم سوال وکړو دې مونږ لا دا وایي کلیر جواب راکو نور د مونږ والا اجتماعي تور باندې دم کوي او پری صاحب دې انفرادي ځان ځان له یو مریض ګوري او یو مریض دي ټول کې او دې کې هیڅ شک نشته واقعي چې پیر صاحب د مسلې بنیادی حل راځي او کچره تاسو پیر صاحب سر شکول غواړي او قتل غواړي په پښته دن ناراضه نو خود به خود په دغه ویډیوګانو تاسو ته پته ولګي.